ماتو ماتو اوسلو راغلم صاحبہ راغلم پراتلو راغلم ماتو ماتو اوسلو راغلم صاحبہ راغلم پراتلو راغلم پدنگو پجیٹو ٹیٹو کوٹیو گرزیدم تردنگو دنگو دروازو راغلم پجیٹو ٹیٹو کوٹو گرزیدم تردنگو دنگو دروازو راغلم جوادا پجگو سترگو جہان تگورا سترگی را بور تک درخو راغلم بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈیئر زیاد محترم استاد محترم ڈاکٹر سیما سی زمان سیماب سے واسب اللہ داوزی سے ڈیئر زیاد ردرا دیر جواد سے ابراہیم خان سے سید سالار سے صفدر سے نجیم سے شاعران ملگرو ڈیئر گران مبصر ممن سے او دی غازی ماڈل اسکول پہ حال کی ناس تو ادب ادب مین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تو لولان دے قاری سے تا زداد ور کوما مشاعرہ بانی بسدر سے خبر کے صدر پہ زیادہ دعا خبر سی رب کوم داد ور کوما چی دمرا خلق را ٹول کدا پختو پنو میرا ٹول کدا امن پنو میرا ٹول کدا مشاعرہ را جوڑ کلا بیا ہم تر نا وقت پر ډیر خلق کې نه ستنو ډیر ته مننه کوم ستایه نه کوم خپل رور خپل کشر اور جواد هم ډیر ته مننه کوم چې دې پروګرام یې سه جوړ کړم خپل نظمونه ویلې شو رضوان د وطن سندرو ویلا بسر سه هم د وطن د غربت سندرو ویلې زبته د مینی او څو سندرو وایم یو غزل یو نظم تازه ودری شیر نه چې د خلق په ودونو کې ګډا کولالي د خلق په ودونو کې ګډا کولالي څوک څک کوي ته دا کولالي د خلق په ودونو کې ګډا کولالي څوک څک کوي ته دا کولالي او چې سترګي د چا سری وینو ژړا کولالي چې سترګي د چا سری وینو ژړا کولالي او چې خان دي درته خلق نو خندا کولالي او وخت ضرورت درونو غلا کولالي په وخت ضرورت درونو غلا کولالي جون کا وقت جون د مسیحا کا ولالی با وقت ضرورت درون غلا کا ولالی جون کا وقت جون د مسیحا کا ولالی او دانشا جانان راغ اناری ڈالے راوڑا دانشا جانان راغ اناری ڈالے راوڑا بس پاس قبل وئی بسم اللہ کا ولالی یو سوشی منور احمد سے تمی خوند زندگی وی نمی ہوئی او نخ کاری د ګران افغانستان نه میلمانه راغلي قاري صاحب راغلي د دیدار کله ډیره زیاته مننه خراغله سلام و راوله بار بار دې وطن ته راشي داسې خپل کور دې ډیره مننه ته مې خوند زندګۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري ډاکټر صاحب ته مې خوند زندګۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري ته مې خیال د بندګۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري مبصر ستا پاپۍ پیزار پولۍ کړې تمامي عالم خبر شو ستا پاپۍ پیزار پولۍ کړې تمامي عالم خبر شه زما هم پس د پولۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري او مننه ستا پاپۍ پیزار پولۍ کړې تمامي عالم خبر شه زما هم پس د پولۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري او جواد ستا ګیلي ټولې بزې خو زه ګرم نه یمه جانانا ستا ګیلي ټولې بزې خو زه ګرم نه یمه جانانا زما ډېرې مجبورۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري مننه ستا ګیلي ټولې بزې خو زه ګرم نه یمه جانانا زما ډېری مجبورۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري او سالار سه بیګا بیا د چا واده وو تماشه یې د کتو وه بیګا بیا د چا واده وو تماشه یې د کتو وه څه پیریان و څه ډولۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري مننه بیګا بیا د چا واده وو تماشه یې د کتو وه څه پیریان و څه ډولۍ وي نه مې ووي او نه ښکاري او نجیم صاحب شعر درته ډالۍ چې ما بلحاظ نه ګټل وو چې حساب کتاب شورو شو ما بلحاظ نه ګټل وو چې حساب کتاب شورو شو را سره ډېرې نه کوي وي نه مې ووي او نه ښکاري د دې مشاعرې بل یو ښکلې خبره دا چې ما صفدر صاحب په اول ځل مخامخ واورېدم ډېر زیات خوشحاله شوم نظام صاحب مې واورې پتنې شې شته کتلی دی دا شعر ما ډېر وختي اورېدلی چې په ما نورې روجې ونیسئ شیخانو ما بیګا جانا لیدلی دی اختر دی نو خوشحاله شوم نجیم صاحب مې واورېدم په اول ځل مې ولیده په مشاعره کې نو ډېر زیاته مننه یو څو شعر نور احمد چې نری نری د زړه می خوګیده او خوګیده نری نری د زړه می خوګیده او خوګیده ستا یاد می پسینه کې خوریده او خوګیده نری نری د زړه می خوګیده او خوګیده ستا یاد می پسینه کې خوریده او خوګیده او لفظونه په شونډو غړیده او خوګیده دا چې لفظونه په شونډو غړیده او خوګیده سازونه لستر غوریده او خوګیده او جانان د مینې اور کې سوځیده او خوګیده.